د ټاکنو په درشل کې د افغانستان د دولت او اسلوالو مخالفینو د کابل په شمول په څو مهمو لوی خاورونو کې ځانمرګي بریدو نه و کړل او د نامعلوم زینه په لیکلي پیغام کې خبر ورکړي چې ټاکنې به بنظم کی جمهور اسکرزه د امني چې ټاکنې د حکومت د پارستر زمونده او ملي دفاع وزارت او امنیتي ادارې د امنیت ټاټ ورکي ایا ولسمدی پوی کی چې راتلون کې ټاکنې ولید افغانستان سیاسي بارخليقته مهمه دي د دې ټول واړخونو د ارزونې د پاره مونږ په پا کابل کې د سیاسي او مدني فعال عبد القادر زادران صاحب ته بلنه ورکړل چې په دې اړه باندې نظر واخلو زادران صاحب ستړي مشي پښتن ورسره کوم وخت کمي د و سوال او مخالفینو د نامنۍ هڅې څومره ولسم دي ته قانې کولای شي چې په خبره یا باور وکي اوراتونکو ټاکنې اغیزمنې کی, کی, آغیز کی؟ مننه آشنا ستړمشه اول غواړم خپل نوم تاسوکم زعبدالقادر زازایم د ولسي جرګې غړی او د نړيوالو اړیکو د کمیسون رئیس يم ډیره مننه زازای سموخه راځو د تاسو سوال ته تا، د خاصتا د گاونډي هوادونو او استخباراتي کډایو اول نه هم امدا پروگرام نو او وسمدا پروگرام دا چې د منګ یو ملي او, آو سیاسي پروسه چاغه ټول ټاکني دي اغه اغه ته zarar wora resawiya tul takani mutazarrira ke chi taase po da akhro roz ke taase gori pam da akhro yaw mash do mash to ke che po de tul takano de commission po karmandano po da fatero aw po nuru da si zayuno wand che hal ta taase sirina hadisa ke wul do che nazirin ra ghalio narewan nazirin de tul takol na par ra ghalio دلته خپل انتهاري عملي یا ترورستي حمله شروع کړي دي او دوی غواړي چې دا متذرره کوي لکه مونږ د افغانان خلک او زوځي خپل خلک ګورم د افغانان خلک ګورم خصوصا کوم خلک چې مونږه راضي او کمپاینونو کې د خلکو اغه شوق ګورم ټول ټاکنو سره نو زه فکر کوم چې ان شاء الله چې د مونږ خلک به خپل مورال د لاس ورنکي انتخاباته به ورځ باندې راوځي خپل ملي ځینته بمره ورکی او ولایتي شوراګانو کې بم برخه واخلي زاسه بو او وخه یو پختنه بلم و جهان وی ک د جمهور ریاسات البته د افغانستان د انتخابات شفاف او بلا سوهنی ترسرش او یو منل شوه نوې حکومت تشکیل شي دا به د افغانستان تاریخي ویاډوسی او د یو باسبات افغانستان د پاره به دروازه پرانیزي آی اولس په ټاکنو کې په ګډون د دې هدف د پاره خپل جننه پوره کی کنا سلفی صدا ان شاء الله ما مخ مخ کې موالچه ولز د دې ته چمتو ده د افغانستان غیور ولز دې ته چمتو ده چې پټو ټاکنو کې برخه واخلي او ډېر کو شوق بر او زی دازل چې د خلکو خبره او را مودې د کمپاینونو نګورم خلک چې ګورم رازي کمپاینونو ته نو برخه اخلي لکن مهم ټکی چې شه ده د د انتخاباتو د کمیسون د سایډونو چې کوم ځایونو کې خلک ورزی راي ور کوي د دوی د امنیت ساتل دي چې لا با د مرغه استخباراتي کړي غوړي د امنیت خراب کی او لبا د مرغه د مونږ حکومت خاصتا امنيتي ارګانونو وزارت داخله په دې نه د توانیدل چې د دې دفترونو حداقل د دې دفترونو او داسې ځایو صحیح امنیت خوندي و ساتي نو تاسو ګورئ د اخریني حادثې چې د ټوله د حکومت یاد خاصتا د داخلي وزارت بي غوري د مونږ هیل او تقازا د دوی نمداده چې په خاصه توګه په دغه څوارل سيادة له 18 انتخاباته پاتې دي د را د انتخاباتو د ری د ه مرکزونه چې کومږي د دوی امنیت خوند کی ترسو د مون خلک په آزاد توګه راشي شفاف انتخاباتو کې برخه واخلئ او راځي جواب می وخصه ساسو خبرونه ښکاری چې لګا اندېخنه لري د یو راي ورکون کې او د یو د حالاتو د څارونکو په حساب نه تاسو د تشینه د ټاکنو پترس کې ډیر اندېخمنه استه یاندېخنه به ورته ولري په 포ټاکانو کې دوه اندښنې چې ډېر غټي دوه اندښنې موږ لرو اولان اندښنه د امدا امنیت ستونزه ده چې زموږ امنیتی او قانوني مؤسسه نه دي توانېدل چې د کومو مرکزونو چې دوی ویلو چې دغه مرکزونو امنیت موږ خوندي ساتو او ساتل موږ د لیست ورکړل ټول ټاکونو کمیسن ته متاسفانه هغه لیست کې هغه لیست صحیح نه ده ګور تاسو نن ولیدو چې په کابل کې آتا کابل مرکز کې دغه سيو کار وشه نوپولس ولای کې بعد دوه امنیت سره رقم 2 خواندي ساتلوي نو هیلم داده چې دوی باید د د رښتیا دو کې دوه ماده چې د شفافو ټولتاکنو په اړه باندې مونږ یو بلاندې خنا دالرو چې مونږ ډاریګو baseX اوازې غږوسي دا دي چې خدای نه خواسته حکومت یا د حکومت کوم چارواکي چې د کابینه چې د همداو اکثریت کله چې یو با. یو خاطه تلویزیبل خاطه تللی چې مونږ دوی درغلی پکیونه کې کی خدای نه خواسته د زه داسې یو لګي مشخص کړي راځي یو 50 ثانیو وخت وای غواړم یو بل پښتنه ماتراکم مخختصر جواب کرا چې د روان بهیر د تاقوی او باصوبات ساتلو د لپاره څوک زیات کومه کولې شي د روان بهیر لپاره د تاقوی لپاره اول خوخپله وسنۍ نظام وسنۍ دولت ډیر زیات کولای شي چې دا په صبحت او ساتي او کوشش وکړي چې دا ټول ټاکنه یا دا بهیر په خیر سره تر سره شي او شفاف تر سره شي په څنګه نړيواله ټولنه او نړيوال زواکونه چې کوم دلته دي خصوصا امریکا هيواد دا کولای شي چې پدې کې د زړه کومي برخه واخلئ او دا پروسه شفاف او ساتي او کوشش وکړي دا ټول ټاکنه شفافي وو شي دا دوه ور قانون ډیر زیات کو شو دریم دا خپل د افغانستان خلک خلک د افغانستان خلک هم کولای شي چې دا پروسه شفافه کیرو دي ټول ټاکنه کې د صحیح نظارت مو کې د خپل رائے نه نظارت مو کې او په شفافه توګه راوځي صندوقونو ترای ور کې ترڅو شي دا پروسه بخیر سره تیری عبد القادر زازي سب کو رمضان چې زمنګ بلنه منلې او ترڅنګ چې خپل ممتازې کو ډیر مننه کورمه دا